أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Started with the sweet name of Allah, who is the most merciful and almighty. د دینه وینا مونږه ډایجسټیو سیستم وی صحیح ده. ډایجسټیو سیستم نه وروسته مونږ اوس څه شروع کوو؟ یورینري سیستم شروع کوو. صحیح ده چې یورینري سیستم مین کار زموږ سره څه شی دی چې دی زموږ سره ویسټ پروډکټ چې کوم دی هغه زموږ سره څه کوي؟ د وجود نه وباسي. صحیح ده دغه زموږ سره څه شی دا د یورینري سیستم کار دی. اوس په دې کې زموږ سره ارګن راځي که نه، خو هغه به لږ وروسته وایو. خو د دې نه مخکې مونږ څه وایو چې فنکشن اف کډني، چې مونږ د دې څه دی زموږ سره د کډني فنکشن زموږ سره څه دی. صحیح ده دغه شانتي و زموږ سره کډني زموږ سره کم فنکشن دی. زموږ سره د ټول نه اولنی دا زموږ سره ایکسکریشن کوي. صحیح ده ایکسکریشن کوي د ویسټ. ایکسکریشن زموږ سره کوي دا زموږ سره د څه شي؟ د ویسټ پروډکټ چې کوم دی زموږ سره دا ایکسکریشن کوي. یو شوه. صحیح ده دغه شانتي زموږ سره بل څه کوي؟ ریګولیشن کوي. ریګولیشن زموږ سره کوي د څه شي؟ د بلډ آیونیک کمپوزیشن. د بلډ آیونیک کمپوزیشن. صحیح شو. ها دغه شانتي زموږ سره ریګولیشن کوي د بلډ پی ایچ. د بلډ پی ایچ. صحیح شو چې پی ایچ زموږ سره څه شی دی؟ پاور اف هایډروجن دی زموږ سره. صحیح ده چې نارمل پی ایچ دی خوا. صحیح شو. نارمل پی ایچ زموږ سره څومره دی؟ د 7.35 نه واخله در د څه پورې؟ د 7.45 پورې. صحیح شو. دا زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره نارمل پی ایچ دی. که چېرته د 7.35 نه زموږ سره کمیږي نو دا به زموږ سره کم طرف ته ځي؟ دا به زموږ سره ایسیډوسیس طرف ته ځي. صحیح شو. که چېرته زموږ سره د 7.45 نه زموږ سره سیوا کېږي دا به زموږ سره کم طرف ته ځي؟ دا به زموږ سره الکلوسیس طرف ته بیا ځي. ښه دغه شانتي بل زموږ سره څه کار دی؟ د زموږ سره ریګولیشن کوي د بلډ پرشر. ریګولیشن زموږ سره کوي د څه شي؟ د بلډ پرشر. صحیح ده دغه شانتي د مینټین ساتي د بلډ اسمولریټي نه ده، دا هم زموږ سره څه ساتي؟ مینټین ساتي د بلډ اسمولریټي. د بلډ اسمولریټي زموږ سره څه ساتي؟ هغه زموږ سره مینټین ساتي. صحیح شو. دغه شانتي زموږ سره نور کار هم کوي، د هارمون پروډکشن هم کوي. دغه شانتي د بلډ ګلوکوز لیول هم ریګولیشن ساتي، ریګولیټ کوي. صحیح ده. او دغه شانتي د ډرګ ډیټاکسیفیکیشن هم کوي. صحیح ده. دغه شانتي اوس موږ د یوریټر وایو چې د یوریټر زموږ سره څه فنکشن دی. یوریټر چې کوم دی زموږ سره د دې مین فنکشن زموږ سره څه شی دی چې دا زموږ سره یو وی ده. زموږ سره څه شی دی؟ یو وی ده چې دا زموږ سره د کډني نه، صحیح شو، یا زموږ سره د پیرامډز نه. فار ایگزامپل صحیح شو دا زموږ سره پیرامډز دی. زموږ سره د دې نه څه راوړي؟ د دې نه زموږ سره دا کم ویسټ پروډکټ چې کوم دی دا راوړي او کم ځای ته بلیډر ته. دا زموږ سره د څه شي دی؟ دا زموږ سره د یوریټر کار دی. صحیح ده. ښه اوس دغه شانتي د یوریټر کار زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره څه شی دی؟ یو پاتوی ده. زموږ سره څه دی؟ یو پاتوی ده. صحیح ده چې دی مینلی ای چل کوي زموږ سره کم ویسټ پروډکټ چې کوم دی هغه زموږ سره د کډني نه راوړي کم ځای ته؟ یورینري بلیډر ته. ښه اوس د یورینري بلیډر زموږ سره څه کار دی؟ د یورینري بلیډر زموږ سره دی سټوریج کوي. د زموږ سره څه کوي؟ سټوریج کوي. صحیح ده. د زموږ سره سټوریج کوي چې کله زموږ سره یورین بلیډر زموږ سره چې کوم دی دا فول شي دی بیا څه کوي؟ زموږ سره دا امټي کېږي هم. ښه اوس زموږ سره یوریترا ده. یوریترا زموږ سره څه کار دی؟ د یوریترا کار زموږ سره دا دی چې دی زموږ سره څه کوي؟ دا ویسټ پروډکټ چې کوم دی د باډۍ نه څه کوي؟ د زموږ سره وباسي. فار ایگزامپل زموږ سره دا څه دا یورینري بلیډر دی. دا یورینري بلیډر دی او دا زموږ سره یوریترا. فار ایگزامپل زما سره کوم ځای؟ یوریترا ده زما سره. د یوریترا مینلی کار زموږ سره دا دی چې دی زموږ سره څه کوي؟ د یورینري بلیډر نه زموږ سره څه کوي؟ دا ویسټ پروډکټ چې کوم دی زموږ سره امټي کې. صحیح ده. دا ویسټ پروډکټ کوم دی زموږ سره وباسي بهر. مطلب دا چې د وجود نه بهر زموږ سره څه کوي؟ د یوریترا په ځای سره د پینس په ذریعه سره. صحیح شو. ښه و دغه شانتي بدی کې زموږ سره سکس ارګن دی. صحیح شو چې سکس ارګن پکې زموږ سره کم دي. په هغې کې د ټول نه اولني 2 پکې زموږ سره څه دي؟ کډني دي. په یورینري سیستم کې زموږ سره 6 ارګن دي. صحیح شو چې په هغې کې 2 کډني دي. صحیح ده. 2 پکې یوریټرز دي. ښه دغه شانتي پکې 1 یورینري بلیډر دی. یورینري بلیډر دی. صحیح شو. او لاست یو پکې زموږ سره څه شی دی؟ یوریترا ده. دا پکې مینلی زموږ سره څه دي؟ 6 ارګن دي. ډایګرام به یې ډرا کوي انشاءالله تاسو پرې ښه پوه شئ. ها اوس زموږ سره پاتوی د یورینر سیستم زموږ سره پاتوی څه شی دی؟ صحیح ده. او څنګه دی پکې زموږ سره مونږ اوس څه کوو هغه ګورو. اوس د ټول نه اولنی په دې کې زموږ سره څه راځي؟ بومین کیپسول راځي. بومین کیپسول. صحیح شو.
دویم پکې زموږ سره پراکزیمل کانولوټډ ټیبول راځي. پراکزیمل کانولوټډ ټیبول. دریم پکې زموږ سره راځي ډیسنډینګ لوپ اپ هیلنی. صحیح ده. بل پکې زموږ سره راځي اسینډینګ لوپ اپ هیلنی. دا ځګونه ته بیا هم صحیح شو چې دا زم سره په کم ځای کې دي، د دې زم سره پورشن په کم ځای کې دا بیا ان شاء الله وایو. صحیح شو. بل پکې زم سره ډیسټل کانولوټډ ټیبول. صحیح ده. ها بل پکې زم سره کلیکټینګ ډک دی. بیا دی پیپیلری ډک. ماینر کیلس. بیا به زم سره څه شی دی میجر کیلس. صحیح ده. دغه شان دی بیا زم سره رینل پیلویس. ها بیا د یوریټر. بیا به څه شی دی یورینری بلیډر. ها لاست په زم سره څه شی دی یوریترا. څه شو زم سره یوریترا. ها دغه شان د وسو بیا بومین کپسول. د بومین کپسول کې چې کله زمون سره دا بلډ نه فلټریشن زمون سره شي، مطلب دا چې ویست پروډکټ جدا شي او بلډ تی جدا شي. صحیح شو. بیا غي چالو ورګي پراکزیمل کانولوټ ټیبول دغه ویست پروډکټ ورکی. بیا ډیسنډینګ لا بیا اسنډینګ لوپ بیا ډیسټل کانولوټ ټیبول بیا کلیکټینګ ډکلا بیا پیپیلری ډکلا بیا ماینر کیلس ته بیا میجر کیلس ته. صحیح شو. بیا رینل پیلوس ته بیا یوریټر دی بیا یورینری بلیډر دی بیا زم سره یوریترا ده. وز کم چیز زمون سره پنی پران کې دي. صحیح شو. کم چیز زمون سره پنی پران کې دي اغاز زم سره د ډیسټل کانولوټ ټیبول پوری. د ډیسټل کانولوټ ټیبول پوری زم سره په کم ځای کې دي؟ په نیپران کې دي. نیپران. صحیح شو. ها اوس چې کم زمون سره یا نیپران یا زم سره کم مطلب د پیرامډز کې دي. صحیح شو. کم چې زمون سره د پیرامډ نه بیا لاندې یا زم سره د نیپران نه بهر دي هغه زم سره کم دي. هغه زمون سره د کلیکټینګ ډک نه واخله اب د اخر د یوریترا پورې دا زم سره بیا سي ډاون دي، مطلب لاندې دي. ډاون فرام نیپران. صحیح شو. دا ها دغه شان دی بګي بیا زم سره یو ټو زون دی بګي په دې کې د ټول او نه زون په زم سره کم یو دی کارټیکل زون دی بګي زم سره کارټیکل زون دی. صحیح شو. دویم په زم سره جکسټا میډولری زون. صحیح شو. دا څه زم سره دا پکې دوه زم سره مطلب زونونه دي. د دې ځای به تم بیا خیم چې دا زم سره په کم ځای کې زم سره دي. صحیح شو. ها وس زمون سره راځو څه شي لا مونږه کډنی راځو چې عام کډنی زمون سره نارمل زم سره سونه ده. صحیح ده. دا وسوایو. ها وس د دې اناټومي مونږ وایو. د کډنی اناټومي زم سره سزا. ها د کډنی اناټومي چې کوم دا زم سره د دې کلر د ټول او نه کلر د دې کلر چې کوم دی دا زم سره کم یو کلر دی ریډش کلر دی زم سره کم کلر دی ریډش کلر دی. صحیح شو. ها دغه شانتي بل زم سره د دې شیپ زم سره کم څنګه شیپ دی زم سره د بین شیپ دی زم سره. صحیح شو. شوپړ نه شوپړ په شانتي. ها دغه شانتي لوکیشن وز دا زم سره په کم ځای کې دی. لوکیشن دی د کډنی لوکیشن زم سره په کم ځای کې دی. صحیح شو. نو دا زم سره په کم ځای کې د لاست توریسک ورټیبرا نه ده دا په هغه ځای کې دی زم سره. صحیح شو. او بل او تړ لمبر ورټیبرا. صحیح ده. زم سره په دې ځای کې دی. یې لوکیشن زم سره په لاس توریسک ورټیبرا ده. صحیح شو. او بل زم سره په تړ لمبر ورټیبرا پور زم سره دا یو کډنی ده. صحیح ده.
اوس د دې کډني زموږ سره لانګوالی مطلب زموږ سره دا کډني چې کومه ده د دې مطلب دا زموږ سره دا کډني د دې ځای نه واله دې ځای پورې زموږ سره دا 16 سانتي میټر ده. صحیح شو. د دې سانتي میټر زموږ سره د 10 نه واخله د 12 سانتي میټر پورې ده. د 10 سانتي میټر نه واخله د 12 سانتي میټر پورې ده. صحیح شو. اوس د دې وایډوالی زموږ سره د دې ځای نه واله دې سي. صحیح شو. دا زموږ سره څونه ده پلنوالی دا زموږ سره دی د دې وایډوالی دا زموږ سره د 5 سانتي میټر نه واخله د 6 سانتي میټر پورې زموږ سره ده. اوس د دې تیکوالی به زه داسې واخلم فار اګزامپل دا پنډوالی نه دی. صحیح شو. د دې دا پنډوالی چې کوم دی تیکوالی دا زموږ سره څونه دا زموږ سره د 3 سانتي میټر. ښه اوس د دې ویټ زموږ سره څونه دی د دې ویټ چې کوم دی هغه زموږ سره څونه دی د 135 ګرام نه واخله او زموږ سره د 150 ګرام پورې د 135 ګرام نه واخله او د 150 ګرام پورې زموږ سره دا ده. صحیح شو. دغه شانتي زموږ سره کډني ها کډني چې اوس ده کډني زموږ سره دا زموږ سره په دوو پورشنو باندې ده. صحیح شو. چې یو ته زموږ سره څه ویل کېږي رینل کارټکس ورته ویل کېږي رینل کارټکس ورته ویل کېږي. صحیح شو. او بل زموږ سره څه ویل کېږي رینل میډولا ورته ویل کېږي. یو رینل کارټکس دی یو رینل میډولا ده. رینل کارټکس کم چې دا مونږ ته د بهرنۍ ته داسې ښکاري دغه د څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي رینل کارټکس. صحیح شو. رینل کارټکس هغې ته ویل کېږي. په کم کې چې زموږ سره د پیرامډز موجود دي په هر یو کډني کې د ټول نه اول زموږ سره د 8 نه واخله د 18 پیرامډز پورې زموږ سره څه موجود دي پیرامډز او بیا په پیرامډز کې زموږ سره دننه څه نپران دي پکې. صحیح ده. و دغه شانتې زموږ سره داسې دي دا په کم چې زموږ سره د پیرامډز موجود دي دغه د څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي رینل میډولا. ښه اوس دغه شان د ټول نه علاوه اول بیا زموږ سره د رینل کارټکس زموږ سره بیا څه 3 لیر دي زموږ سره څو لیر دي زموږ سره 3 لیر دي پکې. ها د ټول نه اولنی ریل چې کوم دی لیر چې کوم دی هغې ته څه ویل کېږي رینل کیپسول ورته ویلی کېږي رینل کیپسول ورته ویلی کېږي. صحیح شو. اوس دویمې لیر دی دویمې لیر ته څه ویل کېږي ایډیپوز کیپسول ورته ویلی کېږي ایډیپوز کیپسول. درېمې لیر دی درېمې لیر ته ویل کېږي رینل فیشیل رینل فیشیل ورته ویل کېږي. صحیح شو. درې لیرې دي چې یو زموږ سره رینل کیپسول دی دویمې زموږ سره ایډیپوز ټیشو دی درېمې زموږ سره رینل فیشل دی. صحیح شو. 1 2 او 3 دا زموږ سره دا زموږ سره 3 لیرې دي. ښه اوس دغه شانتې بلې موږ څه ګورو اوس ځو دننه پیرامډس ته. صحیح شو. ښه اوس موږ دا دوه زونې وویې که نه چې صحیح ده زموږ سره پکې دوه زون دي فار اګزامپل دا زما سره څه دی دا زما سره اوس پکې څه دننه په رینل میډولا کې زما سره څه موجود دي پیرامډز موجود دي. او موږ څه وایو چې په هر یو کډني کې زموږ سره څونه کېدی شي زموږ سره د 8 نه واله د 18 پیرامډز پورې کېدی شي. صحیح شو. د 8 نه کم نشي کېدی مطلب د 18 نه سیوا نشي کېدی که کم دغه بیا ابنارمل دي سمجه ابنارملیټیز پکې بیا راتلی شي. ښه اوس زموږ سره دا موږ چې کم دوه زونه وویې. صحیح شو. دا دوه زونه موږ وویې چې زموږ سره پکې یو کارټیکل زون دی یو جکسټا میډولري زون دی. ښه اوس دا په کم ځای کې دي زمون سره چې کم دا فولډ شوي دي مطلب به دې پیرامډ باندې یو لیر غونډه کېږي. صحیح شو. داسې دا کم چې دننه فولډ شوي دي دا دې ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي جکسټا میډولري زون. صحیح شو. څه ته ویلی کېږي جکسټا میډولري زون. ښه اوس چې کم زموږ سره دا بهر دی مطلب دا ځګونی دا کم چې زموږ سره بهر دی دې ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي کارټیکل زون دې ته څه ویلی کېږي کارټیکل زون ورته ویلی کېږي. صحیح شو. زون پکې هم زموږ سره څه شو ختم شو. اوس په دننه موږ چېرته ځو موږ پیرامډس ته ځو په پیرامډس کې زموږ سره نیپران دی په نیپران به یو سټرکچر موږ څه کوو ډرا کوو چې په هغې کې موږ کم چې دا پاتوی ووي. صحیح ده. موږ چې کم دا پاتوی چې بومین کیپسول په کم ځای کې دی پراکزیمل دا ټول چې کم دا زموږ سره په کم ځای کې دا زموږ سره په کم ځای کې دا زموږ سره په نیپران کې دننه دي. صحیح شو. نو دا به اوس موږ څه کوو دا به موږ ووایو. ښه اوس راځي چې یو څه ډرا کړو یو کډني ډرا کړو. صحیح شو. کم دا 6 ارګن چې د یورینري سیسټم چې کوم دی دا موږ ځان ته یو شارټ غوندې کې درې ډرا کړو د هغې نه یو بیا پیرامډ د کډني راواخلو او بیا پای کې موږ ټوټل لرې څه کړو دا موږ ځان ته بیا نیپران یو ډرا کړو. ښه